بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر. صدق الله العظيم. نما معزز و محترم رونو، اللہ تبارک و تعالی خپل بندگانو باندې مهربان دی. وان الله بكم لرؤوف الرحيم. بشکا الله تعالی پتا سو باندې مهربان دی، استاد سره رافت محبت کوون کې دی. وهو الغفور الودود. الله تعالی بخون کے دے بندگان اخبل لرا او محبت کو ان کے دے. نبی کی قربانی واجب ادا. حضور فرمائے چی او سلے طاقت لری او دے قربانی نکی دے دے منگا عیدگاہ تا راضی ہونا دے وجنا. او البتہ واجب ادا پاگا چا باندے چاگا صاحب نصاب بھی دسپینو ضرور نصاب بھی ورسرا یا دسرو ضرور نصاب بھی ورسرا. یعنی نن سبا تقریباً پا 1100 باندے چاندی دا یعنی ساڑھے باون تولو سپینو زرو نصاب اور سرعی ٹکشوا او د ضرورت نما سیوائی سے 56,000 خوشا جوڑی گی دا ریٹ بدلی گی را بدلی گی یا د سرو زرو نصاب دے و سرا یا د سپینو زرو نصاب دے و سرا یا بل نصاب و سر دے مالدار دے نہ پدبا نے قربانی لازم ادا کبیل فرض کور کے در سلو رون دی دی شریک تھی او دی چی کما مشترکہ مال دے کدا پدی ہری اورور بانے تقسیم شی ہری اورور مالدار جوڑی گی مثلا 75,000 روپے ہری اور ترسی گی نو پدی صورت کے پہ ہر رور بانے قربانی دا دانا چی دا کورا بیو کس کئی پلار دے او پلار مالدار دے او زامن دا سر پا کاروبار کے دس شریک تھی چی دی ماشاءاللہ اللہ سو اللہ بیٹا ہوئی اگر چی دا زامن سر خپل سشت دے نا لیکن بدی صورت کے اوم بیا دا زامن با چی دی بالغان دی لوی دی او دا پلار سر پا دے کاروبار کی دی او پلار دان سر یو قسم شریک کری دی تکفر دے زکاة نا لی دا غنہ کی او دی طول بانے کا بیل فرد عمال تقسیم شی نو پورا کی گی نو پا دے وقت کے پا دے غی بالغ و زامن و باندے ہم قربانی دا تکشولا جی دی خبر بانے دان پویا کو